بسم الله الرحمن الرحيم شنواز مجدرا مننا چتو سروغ له لو دي من دوس خال کول رساو بالکل پرون پوڑا کدا من جان ساوش ولا ډرا پورا من طریقہ من دے بخا طریقہ من دے وش ولا بالکل قوم دا ثابت کړل چې قوم دا ثابت کړ چې موږ امن وو ټول قوم ورو ته لاو دمر دو په دمر غرمي ولا دمر وو ټول قوم نور وو صرف دا نه راي لگا ولا چې موږ امن وو نو حقیقت خبره دا چې افریدا قوم امن وو دی او ډره په خاطر کې امن وو شولا نو موږ د ټول قوم شکریا مده کوو چې هغه وو د امن نه پر ورو ته لو په دا غرمه کې هغه دا دمر تکلیف موږ سره تیر کړو دمر تکلیف برداشت کړو او دانا بعد میں چکن انشاء اللہ مون دے قوم دے امن دے پر ہر قسم کے ادارہ دا کہو ہر قسم منڈا تڑلا وے کہو دانا بغار پنوں سنو کہ جد امن کما خبر رسی انشاء اللہ مون کے خپل کے ادارہ دا کہو او قوم میں مئی سکے گی انشاء اللہ امن بے رسی دا بدمنی بے ختمے گی پدا منڈا تڑلو سرا انشاء اللہ چی مون دا جد جہد بجاری گی